سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون د خبرونه ته خراغلی د خبرونو سرټکی د افغانستان لوګر کې پر امنیه قومندانۍ برید مرګ جوړ لاړولې په همدې وخت کې د پاکستان د پوځ مشر هم کابل ته د خبرو لپاره رسیدلی د اوکراین مهم ښارګوټي د بال څوې د پاسه د اور لمبې د روسیې اوکراین او جرمني مشران د اوربان ژغورلو هڅه کوي او افغانستان سبا کرکټ اتلولۍ خپل لومړۍ لوبه له بنګلاديش سره کوي له استرالیا د چمتووالي او لوبیز مزله حال درکوو جوړ تازه خبرونه نن پر افغانستان پیلوو چې لوګر کې پر امنیه قومندانۍ یو ډلهییز برید کې لږ تر لږه لس کسان وژل شوي چې ډېرې پولیس وو چارواکي وایي وسلوال اورپکې نن ماسپښین مهال په پل عالم کې د پولیسو مرکز ته ورننوتلی او بیا یې ځانمرګې چاودنې کړي دي په همدې وخت کې د پاکستان د پوځ مشر جنرال راحیل شریف د یو پلاوی په مشرۍ له افغان چارواکو سره خبرو لپاره کابل ته رسېدلی دی سید عبدالله نظامی نور حال راکوي نن په افغانستان کې یو بل خونړی ورځ وه تر ټولو زورور برید کابل ته په څیرمه لوګر ولایت کې وو د دغه ولایت والی نیاز محمد امیری وایي څو تنو بریدګرو د پولیسو په جامه کې د دغه ولایت په امنیه قومندانۍ برید کړی دی ځینې یې په دروازه کې پولیسو وژلي او هغه چې د پولیسو خوړنځای ته په ننوتو بریالی شوی په ډوډۍ ناس شل پولیس افسران او سرتیر یې وژلي او اته نور ټپیان دي وسلوالو طالبانو د برید مسؤلیت منلی او وایي چې افغان ځواکونو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده په ورته مهال کابل کې یوې چاودنې د یوه پوځي چارواکي موټر چلوونکي ټپي کړی دی تیر ماښام هم په کندهار کې د طالبانو په یوه غلچکی برید کې شپږ پولیس وژل شوي وو د نامنیو له دې پیښو سره هممهاله د پاکستان د پوځ سرلخکر راحیل شریف او د دغه هیواد د جاسوسي ادارې مشر رضوان اختر کابل ته رارسېدلی دي او تمه ده چې له افغان ولسمشر اشرف غنی احمدزي او اجرایه مشر ډاکټر عبدالله عبدالله او نورو لوړپوړو چارواکو سره به د ډیورنډ کرښې په دواړو غاړو کې په پوځي همکاریو خبرې وکړي په دې وروستیو کې د پاکستاني او افغان چارواکو ترمنځ راشدرشه ډېره شوې ده عبدالله نظامی و او د اوکراین کړکیچ په اړه د جرمني روسیې او اوکراین مشرانو په دې هڅه په ټلیفون خبرې کړي چې د دغه هیواد ختیځ کې شوی اوربان له ماتېدو وژغوري د جګړې دواړه اړخونه د شپې تر نیمې د جنګ له لومړیو کرښو د درنو وسلو ایستلو کې پاتې راغلي دي د اوکراین حکومت وایي دوی به د دبال سوې له کلابند ښاره د توپچي ټولي ونه باسي د اوکراین حال دا ځای بیخي نه پیژندل کیږي د دونیسک هوایی ډګر دا په اوکراین کې د هغې جګړې نښې دي چې ویل کېدل ښایي ودرېږي هغې جګړې چې دلته لویدیځ پلوی حکومت یې له یاغي پوځ سره چې پر خپل ګاونډۍ روسیه تکیه کوي په جنګ کړي دي دواړو غاړو نه د جګړې له لومړۍ کرښې د درنو وسلو ایستلو بیګانۍ ضرب الاجل تیر شو دا د اوکراین ختیځ کې اوربند دی لکه چې اورو سوله لا پوره نه ده راغلې موږ په پرله پسې ډول د درنو وسلو غږونه اورو لکه داسې ښکاري لکه ډزې چې له دې ځایه کیږي خو د دونیسک جمهوریت خلک وایي چې دفاعي ډزې دي اوکراینیان ټینګار کوي چې تړون یې نه دی مات کړی دوی یاغیان تورنوي چې پر خپله خاوره ډزې کوي خو په دې جګړه کې څه باندې 15,000 کسان وژل شوي دي موږ هوایي ډګر کې نور مړي هم ولیدل خو ښودلی ځکه نه شو چې ډېر خواشینوونکی دی د دې جګړې د رولو تیره هڅه ناکامه شوه او دلیل یې هم دغه ځای وو د سولې تړون په ډېرو سیمو کې پلی شوی خو دلته دا خطر شته چې څه چې وینو ښایي د تاریخ تکرار وي اوس هم د نړۍ ځینې نور مهم خبرونه
د پاکستان لاهور کې په یو چاودنه کې لږ تر لږه څلور کسان وژل شوي دي. پولیس وایي بریدګر د پولیسو سیمه ییز مرکز سره نږدې له ځان سره چاودنه کړې ده. د پاکستاني طالبانو یوې بېلې شوې ډلې ویلي برید دوی کړی دی. لاهور د پاکستان یو له آزاد انده ښارونو ګڼل کېږي او په تېرو څو کلونو کې هم بریدونه پکې شوي دي، کم بریدونه پکې شوي دي. د مصر ولسمشر عبدالفتاح السیسی د ملګرو ملتونو امنیت شورا د یوه داسې پریکړه لیک منلو ته هڅولی چې په لیبیا کې د اسلامي دولت نومې ډلې پر وړاندې پوځي عمل ته لار پرانیزي. دا غوښتنه په لیبیا کې د اسلامي دولت ډلې د مورچلو په نښه کولو عملیاتو وروسته راځي چې د یوشتو قبطیانو د سرغوڅاوي غچ کې کړي وو. د یونان د مالیه وزیر یانس واروفاکیس وایي دی لا اوس هم باوري دی چې اتان د پور ورکړې پر سر له اروپایي ټولنې سره یو تړون ته رسیدلی شي، سره له دې چې د دوشنبې ورځې خبرې له یوازې درې ساعته وروسته ناکامې شوې. اتان ته تر جمعې پورې وخت ورکړل شوی چې د 204 میلیارد ډالرو پور مودې غځولو غوښتنه وکړي، خو د دې غوراوي له منلو ډډه کوي. یو اورګاډی چې سل ټانکره خام تیل لیږدول د امریکا لویدیځې ویرجینیا کې له خپلې پټلۍ وخته یو د چاودنې لامل شوی چې هوا ته یې د اور لمبې پورته کړې دي. پیښه د دغه ولایت مرکز چارلستن جنوب ختیځ لور 50 کیلومتره کې شوې ده. سلګونه خلک چې دې سیمه کې اوسېدل ورته ویل شوي چې د احتیاط له مخې له خپلو کورونو ووځي. او په استرالیا او نیوزیلند کې د کرکټ اتلولۍ لپاره سیالۍ روانې دي. یو سیالۍ هم چې ګڼ شمېر افغانان بوي د کتلو لپاره سترګې پر لار وي، سبا د افغانستان او بنگلاديش ترمنځ کیدونکې ده. تیر ځل چې افغان لوبډله له بنگلاديش سره په آسیا سیالیو کې مخامخ شوې وه، لوبه یې ترې ګټلې وه. افغان لوبډل مشر محمد نبی وایي دا ځل هم ورته چمتو دي. لوبډله خو ماشاءالله ټوله تیار ده. تر تیرو دریو میاشتو راسې مونږه تم دې تمرینات کولو وړکپ لپاره، نو زخمی فی الحال هیڅ کم نه دي. شاکپور ته لږ لوخو شوی، فی الحال اوس ریکور شوی دی بیرته، او انشاءالله ټول فټ دي او ټول آماده دي د وړکپ میچونو لپاره. افغان کرکټ لوبډلې په تیره څه د پاسه یوه لسیزه کې خورا ګړندی پرمختګ کړی دی. له بېلابېلو پړاوونو په تیرېدو یې ځان د نړیوالو سیالیو جوګه کړی. شل وریزو نړیوالو اتلولیو کې لوبه کړې او دا دی لومړی ځل په 50 وریزو نړیوالو اتلولیو کې هم بخت ازموي. ایمال پسرلی چې استرالیا ته ورغلی د دوی پر لوبیز مزله او وړتیاو رپورټ لري. په نړیوالو اتلولیو کې د پام وړ لوبې ته سترګې په لاره. ځینو افغان لوبغاړو ته کرکټ دوه لسیزې پخوا یوه پردۍ او نابلده لوبه وه. کله چې په 1992 کال کې استرالیا په لومړي ځل د نړیوالو اتلولیو کوربه وه، ډېر افغانان په کرکټ نه پوهېدل. شروع هم کړه، هغه توپ ډنډه فوټبال هم پرېښو. په هغه کوم وخت کې چې مهاجر وو، په هغې وطن کې کرکټ زیات شو، ځکه چې پاکستان وخت کې جام جهاني وګټه. خود اوسنی افغان لوبډلې ډیر لوبغاړي زلمی دي او نږدې 2.5 لسیزې وړاندې لا زیږېدلي نه وو. خو د نوروز منګل په څیر د لوبغاړو بریالیتوبونو دوی هم وهڅول چې دا لوبه خپله کړي. دا 18 کلن افغان لوبغاړی په روانو اتلولیو کې تر ټولو کشر لوبغاړی دی. سخت خو سخت په دې باندې نه ده چې کرکټ ټول یو کرکټ دی. نه مخکې موږ سره خپل داسې تیز توپ اچونکي شته، هغه هم لوبه ولیدي، نو څه مشکل خو تر اوسه پورې حاضر سات نشته او نه دی خدای پاک راولي. اوس یو انګریز روزونکی افغان لوبډله روسي دی وایي دغه لوبغاړي ډیر لیواله دي او غواړي چې د خپلو هیوادوالو لپاره ښه لوبه وکړي. دی وایي لوبغاړي پوهیږي چې دا لوبه په وطن کې څومره مینهوال لري او دغه مینه دغه ځوانان هڅوي. هیلې او ارمانونه خورا ډیر دي. دلته به افغانستان له بنگلاديش سره لوبه کوي. بنگلاديش یو پیاوړی لوبډله ده، خو افغانستان په تیر وختونو کې ورته ماتې ورکړې ده. البته دا ځل د نړیوالو اتلولۍ لوبه ده. پایله که هر څه وي، یوه خبره ښکاره ده چې افغانانو له کرکټ سره کم ساري مینه پیدا کړې ده. خو راتلونکي څو اونۍ به نړۍ وویني چې افغان کرکټ بل پړاو چیرې دی. ایمل پسرلی، بی بی سي پښتو تلویزیون، کامبرا، استرالیا. د کرکټ نړیوالو روانو اتلولیو په پلمه بی بی سی پښتو ساسو لپاره ځانګړې پاڼه جوړه کړې ده.
هلته د لوبو ورستای حال انزورونه د افغان لوبغاړو په جنګلوي او نور ځنګړي مطالب موندل شي. همدارس د سبانه لوبي ژوندۍ رپورت او شیبه په شیبه حال هم زموږ لوي پانه مهروي بي بي سي پښتو ټکی کام تور شي. بیا حمله کرکټ اتلولۍ سره ته میګو چې شریک کوربا نیوزیلند د سکاتلند پر وړاندې لوبه کې له پیښو ډک پایل درلود. سکاتلند خپل لومړي څلور لوبغاړي په یوازې 12 منډو له لاسه ورکړل، خو بیا یې وکړه شول چې د بری لپاره د 133 منډو هدف وټاکي. نیوزیلند بیا په ورخاتای منډو جوړولو ته مخه کړه، دوه لوبغاړي په هیڅ منډو وسوځول، خو پای کې وکړه شول چې لوبه په دریو وکټو وګټي. د انګلستان فوټبال ټولنې کپ سیالیو کې مانچستر یونایټډ له شا پره مخکې کېدو پرېسټن ته 3-1 ماته ورکړه چې وین رونی هم ورسره پکې د پینالټۍ ګټلو لپاره په ځان غورځولو تورن شوی دی. دغه کپ سیالۍ اوس منځلوبو ته رسېدلې چې د مانچستر یونایټډ به پکې له مخکېني اتل ارسنال سره مخامخېږي. لیورپول به بیا له بلکبرن روور سره لوبه کوي. بټفورد سیټي چې له سیالۍ د چلسی پیسلو ټکان ورکړی له ریډنګ سره بخت ازموي، او استن ویلا به بیا د وستام پر وړاندې د لوبو ډګر ته وځي. او د اروپا د اتلانو لیگ فوټبال سیالۍ د 14 غوره لوبډلو پړاو ته رسېدلې. نن ماښام به د لوبو لومړۍ لړۍ ترسره شي. د انګلستان غوره لیگ لوبډله چلسی به له فرانسوي لوبډلې پاریس سان ژرمان سره مخامخوي. پی ایس جی د ځینو ټپي لوبغاړو له امله یو لړ ستونزې لري. په بل لوبه کې شختر دونیتسک له جرمني لوبډلې بایرن میونخ سره سیالي کوي، خو په اوکراین کې د روان کړکیچ له امله به دغه لوبه د دونباس لوبغالي پر ځای اوس په جنوبي ښار لفیف کې یا لویف کې ترسره کیږي. بریتانیا کې لومړی څلور ډي یا څلور بودیزه سینما پرانستل شوې چې ورسره به فلمونو ته تګ او مینا او خوان لا بدل شي. دغه ډول سینما له وړاندې په جنوبي کوریا کې دود و، او ټول توپیر یې له عادي سینماګانو دا دی کله چې څوک فلم ګوري نو د اوبو صحنې پر مهال پرې اوبه شنل کیږي، او که د جمپ یا لړزې خبر وي نو څوکۍ به هم ورسره خوځي. خو پوښتنه دا ده چې دا ډول سینماګانې به د فلم مینوالو خوښ شي یا خوښ شي او که څنګه. ایا دا د سینما راتلونکی دی؟ لیدونکي سم د فلمي صحنې منځ کې ځان مومي. د موټر تیښتې او ځغاستې هر جم په احساسولی شئ. کله چې ډایناسوران روان وي د پښو غږ یې اورئ، او په اکشن فلمونو کې بیا حتی مرمۍ ستاسې له غوږ سره تېرېږي. له سمندره د دې لوی حیوان په راپورته کېدو لوګی او بلبوکۍ ټول ځای نیسي. سلور ڈی یا سلور بادیزه سینما 2009 کال کې کوریا کې پیل شو، خو اوس دا د ډیر شو هوادونو کې په شاوخوا یو نیم سل سینما وکشته. د پردې تر شا دلته هغه اضافي حصونه جوړیږي. دلته له کافرانی ولې تر ګلانو او بارودو پورې هر څه شته. دی وای اوبو بیخی حیران کړم، پر مخ چې دی وپاشل شي خوند کوي. ګمان نه کوم رومانتیکی فلمونو لپاره کار ورکړي، خو اکشن فلمونو ته به ډېر ښه وي. دی وای دا چې تاسو فلم سلور ډی کې وینئ څوکۍ مو خوځي، دا ټول د فلم تجربه لا زړه راښکونکي کوي. خو آیا د سلور ډی مینه به وپایي؟ د 3D سینما پر راکمېدو خو ګمان نه کیږي چې بریالۍ دی وي. دا بیخی کمپیوټری لوبو ته ورته دی او ډیر خوند کوي، نو ځکه به ډیر مینوال ولري. ډیری فلمونه به یې په لومړیو کې وکاروي او وروسته به ورو ورو 3D ته ورته سوړ شي. بشپړ سلور ډی فلمونه ښایي نوي او لګښت یې ډیر وي، خو دا چې پای به څنګه او څه وي لیدونکو پورې اړه لري. کې د شي په زړه پورې سینماوي او تجربه کولې د ډیرو لپاره تلوسه زیږولې وي. خو د خبري خبرونه مو همدلته ورسره پای ته نږدې کېدونکي، دا زموږ دا او نور خبرونه د څلور ساعتونو لپاره زموږ پر پاڼه کتلای شي. که غواړئ د افغانستان او نړۍ د حالات په اړه تازه خبرونه ترلاسه کړئ نو د بي بي سي پښتو ویب پاڼه ته لاړ شئ. ویډیوګانې کتلای شئ، پکې ځانګړې مرکې د مهمو پیښو انځورونه او نور ډیر ورځني کورنۍ او بهرني خبرونه پکې لیدلی لوستلی او کتلای شئ. د کرکټ ځانګړې پاڼه هم مه هېروئ چې د نیوزیلند او استرالیا کې هم د روانه تلوالۍ تازه حال درکوي.
دا خبرونه مهم دلته پاتره سي تر بلې مو علامه.